Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The Aman Allah Sahak Mashur Paji Turjan, the Lagman Vilayat Markaz Poryanwan, Dr. Abdullah Dilesi Khadim. Grano Hewadwalo, Leka Sangha Che Khabaryas, the Jadish Pagama, Pav de Afghanistan Pa Tariq Ki Wa Tora, Badnama, Aw Sharmidli, Uraz Aw Ghamizada. پښپغم د جدي د وخت فرعونانو د اتحاد شوروي سره لخرو د خپل د روزل شو اجیرانو په تفاهم او مشوره د خلق او د پرچم جنا چې د داوود خان او ظاهر شاه په وخت کې د تقریبا رشت ورکړ شو او د قدرت ته ورسېدل د دې د داخلي اختلافاتو په وجه باندې د دې راتک ته زمينه برابر شو کله چې د حافظ الامین د طریقې نو ورسته قدرت ته ورسېده د حافظ الامین په وجود کې ورسانو د خپل منافع په خطر کې ولیدل تصمیم نیو چې د خپل وفادار او ګډاګي شاګرد او د خپل اصل غلام ببر کارمل قدرت ته ورسوي نو حافظ الامین د دارلامان په مانۍ کې مړ کړ او ورسانو په شپږم دی جدي په بشرمانه توګه په افغانستان باندې ارغل وکړ او د خپل غلام لاسپوسه شاش دویم شاش جایرا وسته کابل کې د قدرت په غدی کې نو کله چې روسي اجرګر افغانستان ته راغل په افغانستان نظامی ارغل وکړ چونکې د افغانستان خلک مسلمانانو الحمدلله او د منګ پلرونو نیکونو د دینه مخ کې د جهان ستر امپراتوري چې د برتانی امپراتوري واغی ته هم ماته ور کړې و د شهادتونو د جهاد میړانو تاریخونه موږ درلودل د اسلام د اصیل او بچانو د علماي کرامو د فتواو په اساس چې جهاد فرض عین ده او د الله امر ده او د رسول صلی الله علیه وسلم طریقه ده د افغانستان مسلمان مجاهد ولس د روسانو په مقابل کې د بیرغ جهاد پورته کړ او په ټول افغانستان کې مقدس جهاد پیل شو د دې جهاد په نتیجه کې یو افغانستان یو نیم میلیون تقریبا ځوانان شهیدان شول په میلیون هاو کسان مهاجر شول همسایه هیوادونو ته خو د افغانستان خلک ستړي نشول په دې اصل باندې چې یا بمرم یا بغازی کېږم یا بشهید کېږم خو په دواړو کې مې هم عزت ده هم مې عفت ده او هم مې ان شاء الله چې اجر ده نو د افغانستان ځوانانو د دې په مقابل کې په ډیره میړانه باندې جهاد وکړ خپل ګرانی وینې نظرانه او قربانی کړلې او بل اخره اوروسان د ته ارشل چې د افغانستان نه اوځي په دې وخت کې د یو بل پالیسي څخه کار واغسته کارمل د قدرت نه لره د هغه په ایواز د خپل بل غلام ډاکټر نجیب قدرت ته ورسو او هغه ته داسې پالیسي ورکړه چې ته د مصالحې په ملي په نامه باندې پروسه مخ کې کا گوا کې چې زه صلح غواړم خو د افغانستان غیر او مسلمان مجاهد ملت د روسانو په دې چال باندې ونه غولیدل او همداسې جهاد شروع پیلو کله چې جهاد د خپل د اوج په مرحلو کې وو په ټول افغانستان کې ډیرو خلکو قرباني ورکړه الله تعالی د هغه شهادتونه قبول کړي او د هغه بازماندگان ته د صبر جمیل ورکړي لکه عبدالله د روس لغمان کې هم روسانو هغه ظلمونه او فجایع وکړه لکه ټول افغانستان کې چې کړې وي د بیلګې په توګه د علي شنګ په ولسوالۍ کې د بادپخ په ولسوالۍ کې د چا قرغیو په ولسوالۍ کې د الینګار په ولسوالۍ کې چې د دې د ظلم ناروا او د وحشت او بیلګې داوه چې د قرغیو ولسوالۍ ته د چارباغ په سیمه کې د روسانو یو قوه راغله چې په هغه وخت کې موږ هم ځوانانو او اورېدلم داسې چې د دې قوې یو مشر او قومندان د میرانوف په نامه چې په ټول لغمان کې میرانوف د قوی په نامه باندې شهرت پیدا کړ تقریبا په یو ورځ چې د دې کله مړی د جنگ په ډګر کې ولویدل ټانګونه وسوځیدل د خپل مات اسغمل او نشو نو د خپل انتقام دی ولسی خلګونه واخیسل د منګو استاد په دغه لغمان کې په چارباغ کې په یو ورځ کې 1200 کسان سیاسر ماشومان سپینګری عام ولسه شهیدان کړ دویمه بیلګه د شمنګل او د په سیمه کې وا چې دلته په شمنګل او شلټک کې ډیر کافرات ډیر سپینګری ماشومان سیاسري شهیدان کړل عام ولس شهیدان کړ ځکه دلته ډیره ماته خوړلې و لخکرو ماته لیدلې و ډیر از تلفات ورکړي وو نو بل بیلګه دا وا چې د لغمان ولایت
د سنگره په سیمه کې د روسانو یو قوره غله انساروی انسانان دومره خسان شهیدان کل چاغه د هیرولو نه دي امداس د لغمان د علی شنگ په لسوالی کې نو زدا ویل شم چې کومه ماته چې دی په لغمان کې خوړلې په ټول افغانستان کې په قندهار کې په ننګرهار کې په هلمند کې بلکې په ټول افغانستان کې دوی ماته خوړلې کله چې سره امپراتوري په افغانستان کې پوه شو چې نور زه د خپل د حاکمیت دلته په افغانانو باندې نشم کولای پوه شول چې زه به اوس ناکامیږم رسوا کیږم شرمیږم یوه بانه یې جوړه کړله او د افغانستان نه دوی اووتل کله چې دوی د افغانستان نه اووتل زموږ په ګاونډ کې د آسیایي میانه ملکونه ترکمنستان ازبکستان تاجکستان بلاروس اوکراین قزاقستان درغستان داغستان ارمنستان دغه کوم ملکونه چې ما حتی تر جرمنی پورې چې د جنگ دوم جهانی نه وروسته ترجه شوی وو د برلین دیوال په ذریعه باندې دی بیل شوی وو غربي آلمان د امریکایانو مستعمره وو او شرقي آلمان د اتحاد شوروي مستعمره وو د افغانستان د جهاد نه هغوی هم الهام واخیسته او اتلس ملکه د روسانو د اتحاد شوروي د استعمار نه آزاد شول چې د هغوی آزادي هم د افغانانو برکت ده هغې د زموږ احسان من واوسیږي هغې د موږ احسان ومني د موږ نه دغه الهام واغسته بل د هغې نه وروسته اتحاد شوروي چې د نړۍ زبرځواک په یو غریب مظلوم شرویدلی رسوا هیواد باندې بدل شو خو زه په ویله شما زما د نظره او څه چې موږ د مشرانو دلی په کتابونو کې مطالعه کړي د روسانو د راتک لامل دلته دوه شی وو یو د دوی د خپل شخصي منافع وي چې ګرم اوبو ته لاره پیدا کړي او بل هغه زمینه چې د نومحمد طریقي نه مخکې د داود خان او ظاهر خان په وخت کې دلته د دوی چپي ګوندونه خلقان او پرچمیانې دلته روزلي وو هغې ته یې مفکوره کمونیستي ورکړې وه غوښتل یې چې د خپله دغه کمونیستي مفکوره په افغانستان کې هم ترویج کړي او د بلې خوانه د غربي استعمار مخه ونیسي چې د دې تر منځ یو رقابت روان و دا واړه ملکونه همداسې یو برله پسې لاندې کول نو دغه د افغانستان کې د روسانو په مقابل کې چې کوم جهاد چا کړی وو د هغه نه زموږ دا اوسني نسل الهام واخیسته کله چې د امریکا په مشرۍ د ناتو صلیبي لښکرو په افغانستان باندې یرغل وکړ د همغه مجاهدینو زامن د همغه مجاهدینو ورثهو د همغه شهیدانو بچیانو بیا یو ځل د خپل د پلار په قدم باندې قدم کېښود د صلیبي کرو د امریکا د اشغال په مقابل کې جهاد وکړه الحمدلله ثم الحمدلله چې د امریکایانو او د ناتو د ماتې افتخار هم د افغانانو نصیب شو او زه تاسو ته دا وعده درکوم لکه څنګه چې اتحاد شوروي په اتلسو ملکونو باندې وپاشل شو هغه قدرت او پاور ختم شو او امریکا هم همدلته ماته شوې ده انشاءالله امریکا به هم په 250 ایالتونو باندې ویشل کیږي تجزیه کیږي به او د خپل دغه لیونتوب غرور او کبر چنن لري خصوصا د مسلمانانو په مقابل کې ان شاء الله چمده سه بده خوار او ذلیل ګرځي لکه څنګه چې په تیر کې روسان او خوار او ذلیل شوی په افغانستان کې.